بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمانم ڈاکٹر طارق محمود دے رسالپور سره ما تعلق دے او دی وخت کې تاسو ټول ته پته ده چې قدرتی او امتحان یو آفت چې کم دی د سیلاب په شکل کې چې کم دی راغلی دی او آفتونه مصیبتونه مسائل په هر قوم په هر ځای کې راتلی شي او انسان به هغې ته چې کم دی نو خپله سټیمنا خپله حوصله او خپل شعور او عقل نه به کارلی او هغه حالات په چې کم دی هینډل کوي. په دې وخت کې چې کم دی زموږ دا چې کم کیمپ جوړ دی امدادی کیمپ دی دا یو ډېر لوی چې کم دی یو سټیپ دی د دغه خلکو دپاره. کم خلک چې د خپلو کورونو نه بې دره شوي دي هغه خلک چې د چا کورونو کې اوبتلي دي او ډسپلیس شوي دي متاثره شوي دي د هغې دپاره چې کم دی دا یو سیز یو ځای یو کیمپ چې کم دی جوړ کړی شوی دی هغه خلکو دپاره چې کم بیمار دي په تکلیف کې دي د هغې په زخمونو باندې د ملهم د جوړولو دپاره او د هغې د هغې درد د دوا د جوړېدو دپاره دا کیمپ چې کم دی جوړ شوی دی. په دې کې به د چا چې کم دی جسمانی منډې وسرسي د چا به د مالی منډې وسرسي نو ټول د رونو ته چې کم دی دا خواست دی چې په دې موقع کې په دې چې کومه دا مرحله ده په دې کې شانه به شانه ودرېږو او د دغه خلکو سره کم چې په مصیبت کې دي په آفت کې دي په یو شکل کې د دغه خلکو سره مونږ امداد وکړو هغې له مونږ حوصله ورکوي شو هغې ته مونږ جامه کپړه پرووایډ کوي شو هغې ته مونږ خوراک پرووایډ کولی شو هر قسم امداد چې کم دی هغه مونږ دې ته ورکوي شو او دې وخت کې دا د الله په نیز یو ډېر لوی جهاد دی یو ډېر لوی خدمت دی او حقیقت درته وایم ایز اے ډاکټر درته دا وایم چې د ډپریشن او د ټینشن د ټولو نه غټ علاج چې دا دی چې څوک خلک متاثره دی دردمند دی او په تکلیف کې دی او د هغې خلکو په ښه راشي د هغې د خلکو د زخم دوی جوړه شي نو دا د ټولو نه غټ د ډپریشن علاج دی. تاسو ټولو ته خواست دی چې دغه خلکو دپاره چې کم دی د ملهمو شکل او د درد د ګولۍ شکل اختیار کړي او زمونږ په دا کم کیمپ چې دی په دې کې بھرپور چل کر حصه واخلي او دغه خلکو ته چې کم دی نو امداد ورسوي. تھینک یو سو مچ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د سماج ټی وی والا ډېر شکر گزار یم ډاکټر طارق صاحب تاسو شکریا ادا کوم تاسو نه مرګي چې راغلي دي زمونږ جنرال سیکرټری د دې شکریا ادا کوم دا پرمان بھائی دی زمونږ کیمپ کې چې څونه خلک ناسي د ټولو شکریا ادا کوم چې په سخت وخت کې موږ ولاړ دي کلک او زمونږ د متاثرینو تپوس یې وکړو زمونږ د کیمپ تپوس یې وکړو. الحمدللہ پرون خو مونږ رضو چلولا نن هم هغه پروګرام روان دی مونږ سره ټول مرګري ولاړ دي پکلکه باندې که هغه د هرې پارټۍ دی که د این پی دی که مثال د علماء اسلام دی جمعیت علماء اسلام دی یا پیپل پارټی ده او دې وخت کې به پارټۍ یو طرف ته کړو دې وخت کې صرف یو خدمت موقع باندې راپاسېدلی وو چې د متاثرینو مونږ مدد وکړو دې لپاره د خوراک ضرورت دی دې لپاره د جامع ضرورت دی چا سره کټ بستر نشته دی چا سره درې نشته چا سره کولر نشته دی ځکه ټول کورونه په سیلاب کې لاړو او سم نشته ورسره یکی تنخواه روتی دی الله پسره به روتی دی زما عزتمند تو ته دا ما خواست دی چې تاسو مونږ سره رابطه وکړئ زر تر زره چې مونږ ټول په دې مدد کې شریک شو ځکه دا سیلاب نن په دې خلکو سبب دا پته الله مونږ په مونږ راشي نو بیا به مونږ څه کوو. نو زما ستاسو ټولو ملګرو ته څونه خلک چې دی که اقلیت ممبران دي که مسلمانان وروڼه دي که د هرې پارټۍ دي که هر مذهب سره تعلق ساتي دې وخت کې د انسانیت خدمت کول دي نو چې دې وخت کې مونږ کهیر ټول یو شو انشاءالله که زما د آواز په دنیا کې هر څوک اوري او هر چېرې زما آواز ورسېدو سو د زما فیل دی زما نمبر یاد ساتې 0321 93 17 650 بیا دا نمبر ریپیټ کوم 93 17 650 دا زما نمبر دی. نو ان شاء الله کهیر مونږ سره پورا سپورټ وکړي چې مونږ زمونږ ملا مضبوط شي زمونږ ملا مضبوط شو مضبوط شي د متاثرینو ملا به مضبوط شي نو ان شاء الله مونږ سره کلک ودرېږي.